बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। اول خو موږ د چغرزي ادبي ټولنې مننه کوو چې دوی دا پروګرام جوړ کړو، موږ ته پکې بلنه راکړه. بیا د راغلي میلمنو د اقبال شاکر صاحب او د هغه سره چې کوم میلمانه راغلي هغوی ته د زړه کومې نه په خیرالې وایو او شعرونه دي. ډېرې خبرې به نه کوو. سپرلی راشي وږمې راشي ښکلا کلي ته راشي، په ډېره موده پس چې مې اشنا کلي ته راشي. او راځئ مرګرو جمع شئ، دا جنګ په جنګ وباسو، د جنګ تلې امن به مو بیا کلي ته راشي. او تپوس ترېنه کومه چې په جام که په کاسس کې زما د وینو تږې چې زما کلي ته راشي. مننه. او تپوس ترېنه کومه چې په جام که په کاسس کې زما د وینو تږې چې زما کلي ته راشي. او سپوږمۍ د څوارلسمې او لیلا څوارلس کلي ده، رڼا کوي رڼا چې په رڼا کلي ته راشي. او په ورکو پسې ورک شومه که ورک مې پیدا نه کړه، دا روح خو به پخپله خامخا کلي ته راشي. او دا غیر غماس پرې سوځي رو زمینه که پوهېږې، دا غیر غماس پرې سوځي رو زمینه که پوهېږې، دا تاله چې پخپله بې وینا کلي ته راشي. سپرلی راشي وږمې راشي ښکلا کلي ته راشي، په ډېره موده پس چې مې اشنا کلي ته راشي. او یو څو شعر دي د غزل چې د پښتنو وطن دی پیغلې زلفې کلکې تړه، بارود بادیږي دا خورې زلفې دې اور وانخلي. د پښتنو وطن دی پیغلې زلفې کلکې تړه، بارود بادیږي دا خورې زلفې دې اور وانخلي. او دا ایټ مې دور دی ورځی لالې خبر کړی زما، که جنګ لذیذان سره ډانګ وانخلي لور وانخلي. دا ایټمی دور دی ورځی لالې خبر کړی زما، که جنګ لذیذان سره ډانګ وانخلي لور وانخلي. او که چریو نه شو هم داسې در په در به ګرځو، که چریو نه شو هم داسې در په در به ګرځو، د انقلاب ناره به چرې زمونږ زور وانخلي. او په دواګانو د مور رنګ رو زمین رنګ به ګرځي، په دواګانو د مور رنګ رو زمین رنګ به ګرځي، هغه رنګ کېږي نه چې څوک دوا د مور وانخلي. او مرګرو غزل لی چې د سترګو توره تور دی واغس کنه، د عشق ته زوره زور دی واغس کنه. تا چې کتاب سیزه مکتب دی سیزه، تا چې کتاب سیزه مکتب دی سیزه، اوس خپل بچي له لور دی واغس کنه. تا چې کتاب سیزه مکتب دی سیزه، اوس خپل بچي له لور دی واغس کنه. تا چې په خپله لګول اورونه، د خپله اوره اور دی واغس کنه. تا چې په خپله لګول اورونه، د خپله اوره اور دی واغس کنه. او هغه دهشت او دبدبه دې څه شوه، هغه دهشت او دبدبه دې څه شوه، بیا وظیفو لشکور دی واغس کنه. او په ما روزمین د احسان پرې نه ښوده، هغه را پورې پور دی واغس کنه. او غزل مطلره چې زړه مې مستی غواړي جنون غواړي جانان غواړي، ګرانه د داسې لکه للمه چې باران غواړي. زړه مې مستی غواړي جنون غواړي جانان غواړي، ګرانه د داسې لکه للمه چې باران غواړي. او خدایه د شیخ که د ملا و منم نه پوهېږم، یو رانه دین غواړي او بل رانه ایمان غواړي. د کان زلمي مې د یو بل نه تیز په تیغ تقیدي، پیغلې د ملا تړي که دلته خیر د ځان غواړي. او زلمي بیدار کړی چې خوبونه د غفلت نه کوي، دا خاوره بیا د ابدالي غونته کې ځوان غواړي. او ګلدرې سوې په بارودو د سپرلي په موسم، لیونی مانه سره ګلونه په خزان غواړي. او په ښار کې کله خوشحالېږي ښاپېری د غرونو، ابشار چینار خپلې دامانې سره ګلان غواړي. په ښار کې کله خوشحالېږي ښاپېری د غرونو، ابشار چینار خپلې دامانې سره ګلان غواړي. او د ژوند د جواکه وتې یو د چغو نه یو وتې، په چغو چغو ستا روزمین ته هغه شان غواړي. زړه مې جنون غواړي، زړه مې مستی غواړي جنون غواړي جانان غواړي، ګرانه د داسې لکه للمه چې باران غواړي. غزل یو څو شعره دي. بلې د امید ډیوې زما بشي رڼا بشي، بلې د امید ډیوې زما بشي رڼا بشي،
دا د هجر شپې اخر سبا بشي رڼا بشي. او ما هم خپل بچی له سپاره په لاس کې ورکړله، ژوند به ورته غواړمه ملا بشي رڼا بشي. او ما هم خپل بچی له سپاره په لاس کې ورکړله، ژوند به ورته غواړمه ملا بشي رڼا بشي. او زه چې د قلم کتاب په زور باندې جنګ وباسو، زه چې د قلم کتاب په زور باندې جنګ وباسو، بلبل زمونږ ټوله پښتونخوا بشي رڼا بشي. او ستا د نیمو شپو دوا به رنګ راوړي خفه نشې، ستا د نیمو شپو دوا به رنګ راوړي خفه نشې، یا مورې قبوله ستا دوا بشي رڼا بشي. او هغه د یووالي والفتونو لیونی روزمن کلي ته چې راورسي رڼا بشي رڼا بشي. بلې د امید ډیوې زما بشي رڼا بشي. والسلام. ډېره مننه دا ورځ زمین یوسفزی صاحب.